ولرزوي مړ یم که ژوندی یم چې پاسم نه سپوږمۍ چا پسې کلي ته خو نه راځي چې ځم نه. غزل کې مې د ګل او د سپرلو خبرې اوره جانانه د ګلاب ګیله کومه خو کرم نه. غزل کې مې د ګل او د سپرلو خبرې اوره جانانه د ګلاب ګیله کومه خو کرم نه. تاریخ که ژوند کوي ما به ژوندی ساتي مجبور دی ما ځکه اوې ما کې مصیبت داره چې مرم نه. تاریخ که ژوند کوي ما به ژوندی ساتي مجبور دی ما ځکه اوې ما کې مصیبت داره چې مرم نه. که سپوره وي که توره خو پرون تندي غواړم په تریو تندي که من او سلوا هم وي زه خورم نه. په زور مې غړولې ځان کدن کې خپلې سترګې بریال صاحب په زور مې غړولې ځان کدن کې خپلې سترګې معلومه شوه چې بل څه مجبوري وه ګنې تلم نه. هر څه کوه غیاره خوشحال مه چېړه د پیغلې کوم جنګ چې په صادر وي هغه جنګ اډو بیلم نه. هر څه کوه غیاره خوشحال مه چېړه د پیغلې کوم جنګ چې په صادر وي هغه جنګ اډو بیلم نه. ملنګ هسې نه په ډبولو زړه ونه کړي روټۍ مې کور کې نشته خو تنبې پورې کوم نه. ملنګ هسې نه په ډبولو زړه ونه کړي روټۍ مې کور کې نشته خو تنبې پورې کوم نه. د ژوند دپاره لږ مزاحمت غواړم چې وکړي چې ګډه بیزه هم حلالوم زه یې تړم نه. د ژوند دپاره لږ مزاحمت غواړم چې وکړي چې ګډه بیزه هم حلالوم زه یې تړم نه. بازان مې د پنجاب په اشارو ګرځي اسمان کې منګولې سرې ساتي که خوله ساتي نورې ساتم نه. بازان مې د پنجاب په اشارو ګرځي اسمان کې منګولې سرې ساتي که خوله ساتي نورې ساتم نه. پوهېږمه چې ننګ سوي پښتو سوي یارانو خو زه نور منظره د دې قام سره پالم نه. زموږ یو میناوال دی یو ملګری دی یو کشر دی هغه یو زما یو نظم ویلی دی چې دې خولې ته خو دې ګوره خو ډېر ښه ویلی دی زه داد ورکوم ورته په کار هم د ما میناوال دي زما کلامونه به وایي په هغې زما څه اعتراض نشته خو دغه ارور دغه ملګري هغې نه څه داسې کټینګ کوټینګ کړی دی چې خپلې مرضۍ لفظونه یې پکې اچولي دي په هغې کې چې کوم د اتلانو نومونه او داسې یا زموږ د پښتنو د اقدارو نومونه هغه یې لرې کړي دي سایډ ته کړي دي خپل د مرضۍ څیزونه یې پکې اچولي دي. یو ریکویسټ کوم چې دې رور ته چې یو خو تا دا غلطي کړي ده یو زما بالکل هغه زما نوم هم ته کټ کړی دی چې دې خولې ته خو دې ګوره هغه نظم کې زما اخري کې چې کوم نوم راتلو تخلص هغه هم ته کټ کړی دی. نو برای مهرباني د داسې خلکو غندنه پکاري چې هغه په دې کې د ادب د اغلا کوي او بغیر تپوسه راځي او د خپل ځان نه پکې بیا لفظونه شاملوي او هغه د غزل سرجري کوي د نظم سرجري کوي. نو داسې نه ده پکار. نور زما دا میناوال دي دی به زما کلامونه وایي بالکل به وایي خو کم سے کم چې پای کې رد و بدل ونه کړي نو ډېر بخښنې سره ډېره مننه جي.